د کابل خار دی سبز ولسالی تر اغلی ما دلته په لومړي سر کې غواړم د خاغلی علا ګل مجاهد کور ته لاړ شم. هلته ځینې کلیپونه واخلم او د ځینو دوستانو سره خبرې وکړم. دلته ډیری خلک په کرنه او مالدارۍ باندې بوخت دي، مالونه لري او پټي لري، خپل ژوند یې برابر کړی دی. دا چې دلته په دې ولسالۍ کې نورې څومره خبرې دي، نور څومره ښایسته ځایونو سره مخامخ کیږو، دا به درته نننۍ خپرونه کې درښیم. ولې له دې وړاندې چې د دې سبز ښکلې ولسالۍ وګورئ، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او لایک کړئ. مننه. دا د خوځاچاش کله ده د سال او سالی مربوط ده. ها ها، دلته کوم ځایونه دي؟ سوق سیګه کوم ډول خلک سیګه؟ د کوم قوم خلک دي؟ دلته خو د خوځاچاش کله چې سابق و ده فارسیوانان دي، دری زبان دي. ها، خو دلته موږ به کوچیان یو ترخیل. ها، و مسافر یاره کتراغلی زبوږی ټولوم تابه ساتم. ها ها، ګډوډه خمر نه شولا. ها، نو خو منی والا نو همت به کوي، خامخا به ساتي، نو شړلی خو نه شي خپل. څنګه د ماشومانو ته بیا تعلیم زمینه برابره شوې ده؟ د تعلیم والا مکاتب شته ده او مدرسې، خو چې څوک لاړ شي. دلته فرند کړی دی نو دا در باندې څومره ګران دی؟ دا سلو فیصد کې اتیا فیصد. ډېر زره کې خپل کې یو ځل دا څومره له خپلو ټولو لیدونکو ګلونی هیوادوالو څخه نړۍ نړۍ مننه کوم. ما چې تر دې دمه زمونږ برنامه تعقیب کړله، نن مې وغوښتل چې د سب ولسوالۍ ته راشم. په لومړي سر کې مې داسې پلان درلوده چې د ښاغلي علا ګل مجاهد کور ته لاړ شو. د هغه نه وروسته په همغه ساحه کې چې بازار دی، کلی دي، پټي دي، هلته برنامه ثبت کړم. خو د علا ګل مجاهد په کور کې د برنامې ثبتولو باندې ونه توانېدلم، ولې نورو سوو څخه مې تاسو ته ښکلې برنامه ولیدله. په دې هیله چې زموږ د نن ورځې برنامې څخه مو پوره پوره خوندونه اخیستي وي. که غواړئ چې زموږ نورې برنامې وګورئ، نو کابل انسایټ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب لایک کړئ او ښایسته ذریعات مو په کمنټونو کې هم هېر نه شي. دا زموږ د نن ورځې خپرونه تر بیا چې زه کاشف صافی ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم. تاسو په لبخون کې خدای سپارم. په مخه مخه.